کې پوره مشکلات ور حل کې الله دې دا د عزت ژوند په خپل ملک کې د دې په نصیب کې موږ هم کوشش کوو چې دا مهاجر ورونه چې د بل په ملک کې د تکلیف شپې تېروي دردونکې خبرې راځي اورو یې مهاجرو باندې دا تکلیف دی مهاجر نیول شوي دي مهاجر بندیان دي دا د زغم نه دي د برداشت نه دي رب العالمین صفاس کوو چې الله پاک ته خپل وطن ته عافیت راولي دا د مهاجرو سلسله الله جل جلاله نور قطع کی او خپل ملک مو امن و سلامتی راشي دا چې مو په خپل ملک خلق مهاجر دي د خپل وطنو سره نور وطنو ته تللي دي